د امریکا نائب صدر د بحر الکاهل په غاړه د آبادو هیوادونو په اړه وویل چې د سیمې ترقی یې لومړیتوب دی او دا چې واشنگټن یې دفاع ته ژمن دی. موږ فخر کوو چې د تاسو سره د دفاعي همکارۍ غځولو په لړ کې ستاسو د سمندري دفاع مرسته وکړو او دا چې د عالمی قوانینو په بنیاد تاسو سره ودرېږو. زما باور دی چې دواړه جمهوریتونه به د زیاتېدونکو تعلقاتو په بنیاد په راتلونکي کې شراکتداري نوره مستحکمه کړي. په جکارتا کې روانې د آسیان غونډې په مهال د چین وزیر اعظم په بحر الکاهل سیمه کې د امریکا او چین ترمنځ موجود د تاوتریخوالي جوړ فشار ته هم پام راړولې. زموږ د ټولو دپاره ضروري خبره پر ستونزو باندې یو بل ته مخامخ کېدل، د یو بل په اړه غلط سوچونه ختمول او اختلافونه انتظامول دي. که موږ یو بل ته مخامخ کښېنو نو مسلې هوارېدای سي، خو که چیرې موږ د شترمرغ غوندې تګلاره خپله کړو نو موجوده ستونزې به نورې هم خرابې کړو. د ایشیا د سویل ختیځو هیوادونو غونډې ته د روس خارجه وزیر سرګی لاروف، د کینیډا وزیر اعظم جسټس ټروډو، د جاپان، سویلي کوریا، استرالیا، ملیشیا، سنگاپور، فلیپاین او تایلند هیوادونو مشران او استازي هم ورغلي دي. بلخوا په نوې ډیلي کې د شلو مالداره هیوادونو د غونډې نه وړاندې هم تاوتریخوالی موجود دی. دا وروستو له هغې چې د روس صدر ولادیمیر پوټن نه پس د چین صدر شی جین پینګ هم دغې غونډې ته د ورتلو نه انکار کړی چې پرې امریکا خفګان ښودلی. ځینې څېړونکي وایي چې په غونډه کې د دغه مشرانو ګډون نه کول به اثر وغورځوي، خو د اصلاحاتو، اقتصادي بحران او نورو چیلنجونو په اړه به ممکنه ده ښې فیصلې وشي. خو دا یو ښه خبر هم دی چې صدر پوټین په دې غونډه کې د ګډون نه کولو فیصله کړې ده، لکه څنګه چې تیر کال د بالی په غونډه کې هم ګډون نه و کړی. دغسې شي جین پینګ هم غونډې ته نه ورځي او له دې سره به د غونډې ګډونوالو ته دا هم اسانه سي چې څه فیصلې وکړي. وایټ هاوس وایي امریکا غواړي غونډه کې د وروستو پاتې هیوادونو معیشتونو ته سنجیده پام وکړی شي. We hope this G20 summit will show زمهیله د G20 په غونډه کې به د نړۍ لوی اقتصادونه دا وخی چې په دې مشکل وخت کې په یو شریک کار کولی شي. نو هم دغه وجه ده چې موږ نوې ډیلی ته د ورتک په وخت دا سوچ لرو چې د پرمختګونکو هیوادونو سره د کار کولو د امریکایي ولس لپاره د موسمي بدلون نه واخله تر د ټکنالوژۍ پورې لومړیتوبونه مخه ته کېږدو او غونډې ته خپلې ژمنې ورښکاره کړو. ځینې څېړونکي په دې نظر دي باید د چین او هندوستان اختلافونه د تیرو وختونو واقعیت پورې محدود پاتې شي. علاقایي تاوتریخوالی په هند کې د G20 غونډې نه وړاندې موجود و او حقیقت دا دی چې دا زیات شوی دی او همدغه خبرې د هغه مشرانو په ذهن کې دي څوک چې غونډې ته نه ورځي. دا یوه مثالي خبره نه ده. زما تمه ده چې په اقتصادي مسلو د خبرو په وخت به سرمشریزه غونډه کې هندوستان او چین ترمنځ د پولې شخړه یو خواته کې ښودلی شي. په نوې ډیلي کې د شلو مالداره هیوادونو دا غونډه به د راتلونکي خالي ورځې نه پیل کیږي. د هند حکومت د دې لپاره خصوصي امنیتي تدبیرونه نیولي دي. نوشیروان کلندر، VOA، واشنگټن DC.